خايب خالا خو بيان ده تخو سموكي سكيك انا واخو يوم دير تاني تاغورا خا دير خالا كدا بخي جي بارا سنه ودانل دا بوس تي لغو چلو ما دا با لگا راخ كتا دا جي دي ما توي جي اٹو پول چھ کنا دا غي نہ پس بیا 5 600 700 اگه چی نه اگه بیا بالکل لگا دا اگه زر نه راورسی نه نه ها دست نه زر نه راورسی بیا ستن زر نه راورسی دا سیز نه خراب شو میک اپ سرنگونه دی میک اپ سامان دی خدای شونه مکان شونه شته دا په یوانه او دې سر ورچونی خپل دو برشې دو درې سمون بیا ماشومان په دې خوشاله شي دا ماشومان له ویلو لا ماشومان دا مړان وړي چې نکې دي دا دا رنگونه دی که میک اپ دی ها دا میک اپ دی Eu sunt cu Rengrod Ramaniu. Iar tu sunt Mario Clark, cum am făcut. Cum e cara ta reacția? Am făcut cam am. Am făcut cam am. Cam am făcut. Sunt clar una ce. Ai calcul mai jur, arăvan și ma. Ui, las pe jura să nu. Ba da, habar dacă nu. Calcul ăsta, ucam ce zona arăvan și ma, băi, salim asta cu gen, cap de-a chei. Ce vedea ca cap. سلو بجې مسکال لاغلې چې موږ لامبل ما مې چیر موږ وزګارو دا د معاملات ته نه کاو ته کومه مزر روان شو ما اوس خو به سټینګ میټینګ هم په دې سم کړی کنه پور کې درمیان کې بوټي چې نه نه کړلې دي او سی کړلې دي دا د ماخام بانک ټایم دی باندې شو جماعت شو